خالی مینو ولا کس خبر مو بخنو خمسی مگه دا تامی میگن مگه پیگ سدا غرند در پوره وس خوی سو خدا دا سو او بخنی مگه مگه سیده حالا کی دیوی نه برام جانا رانی جلبی تو بتا ہوتا گرانی کا سامنے پوچھ رہی تھی پکڑی ہوا خدای نه خاصه کو بیا کس باندې چاته غلط کمنټو کې وای ما جنې وی را نیولې کزا اور تکي بیا ما څه وکم قسم نه ما دا خبره مننه مو خدای ارجه دی پاکو هاو سویت سلیګ وره ټول خلک دلته د غار کړل سویت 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 سویٹ سویٹ sweet oh so sweet so sweet kal tera na shat maaf nahi kar ab lag ja tum raha hai kata de wala malang jaan na de malang jaan maul de na de oh na na wala malang jaan ساتول پی جنم جلیبی غیق دی جار سملت تامی جار گئی تا لرشی جار سمقصد دمر خبر آگا سی خپا سوی نئی او مثال مگا گا پو شب دسر آگا گونن دی زوانان ناسی زوانان دی پو کلمو بانی درد کردائی دی دا ما تا معلومات دی درد ما بانی پو کلمو ورد دار کن زر کسان دی گوری گورا وسړه زر کسان که زر کسان مې ګوري که پنځه زره کسان مې ګوري دې وخت کې زه جلیبۍ سره غږېږم چې دنیا مې ګورم زه جلیبۍ سره د زړه له کومې مانډوالیم د سره او دا نن خبر نه ده چې موږ سره غږېږو موږ پنځه شپږ میاشتې مخکې به هم لایف کې غږېدو جلیبۍ د روحیت لایف کې غږېدلی غلط سو مخامخ اولنۍ ځل ده شاید شوالم کېنه کېنه مکه وکړه روزہ نہ نہ دروغ دا وای ولی بدی سی دی چا غا پیزا کمزور دا خبر نه پیدا کی دی وقت روزا دا څنګه او کړم وینه نوم کړی کړم اکه کټ بو روزا دا ګور کړم نه کنا سای را کا او کی اوس نو خان دا چې دې کلاس کړ کان کا دا اے او بال دو گناہ دو وطن کم سروائن دیو رو جانا مگر دو بچہ بازی رو جان شروع کردیا بعد خبر ہاسی جلیبی زتا تے خبر دا برام جانم شوکی دا گوارا دی زرن دیر پاک سڑائی زرن دیان دیو بالانو دی سی خاص خاص یارانو مثال خوش خوش انا را واخلا شیر علی جنکو سره خبرې موږ نه کوو ځکه چې مبارزه روانه کړې ده او نه پیګم څوک ته سنا را واخلا سنا ورو رسوک دې مخ نه پیژنو بار بار لیکي سنا چیر الا جلکی لیکل به شیر علی سره زمينه کوم من زړه مینه نه کوم وای آی لوف یو دته لیکل
نه نه روزه د استګو مې را باندې غیر هغه دا چې دې وایي کنه بل څه مطلب دی سانو تر وخت سانو مطلب دی چې نه شي کومه نه نه باندې سانو ور وخت له سره جلکی مره خوا نه نه خ خ خراب جره نه لري داخل دې ده خزر وای خل ورته بند کامره دی راځي سانو ور وخت له سانو ارمان خدا دلته د نړۍ خلکو هغه کړي چې سمه کامره راځي ناسي دا و زر که سانا سدی کی زت سی یو کټ کوم زما ګوتې لاس ټایم چې تمه راشتلې ست نن ټپ ټپ مې ورته و حال جله به زتا ته ټپ ډالې کوم دا خله دی ولی پټا کړه خلاص کړه خله ما خزر را ده سی وسړه خزر ما دی وکی کړي دي مثال مو باندې نه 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 هغه څه غره خزر راځي دماغ پټ کو جله به ها یو ټپ در ډالې کوم غف شپ کې خلاص ده اسم راخستانم متا غلط خبر لکه صرف نورال خبر ته واغو نه ساز غب شپ سګ نه اخلاص بیا چې چش ته ناس ته چوب کړه برم جانم چوب کې زبم چوب کړه خلاص خبر واس ما غږیږي غلط خبر اوکی نه ما ته بچ شه و نور نور چاتم ته بس سوا وکی لګیا اوس ما نه بغیر نور چاتم ته وانا که ته سوا ہے مره ما ته وکی چینه و کی ما ته بچ تا ته څنګه چې نو زه خلکو ته شي وایم ما ته نه استه خبرم جان نه صدري وړم دا نور خو زنه پیسې نه چي وای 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 الله الله دا خل سي د دن پیسې نه د برم جان لاندې د تلیکی لبی شیر علی او جنې د تلیکی چې لبی شیر علی لبی وټو خبر ته وځم انګلیسي یو یو ټاپ کوم برم جان بس جلیبی پی خوشحالی گی زب رمجان بو ورتا ہر اورز رازما خبر بنا کوم گڈوڑا بھائی ورما اگر سانو را واخ لتا ہے کی سانو را واخ لسانو ارمان والا خبر ام جانا پر کہ غلط خبر مت کو کنا شرالی پر ام جانا رغو دی سا ولا خطرناک ہے شاعری دی پر ام جانا خدای راستی مقدس کوم خلق ناس ټول د غونو شو کی قسم خیستہ خبر ہی شال کستم زتا سر نه غلط خبره کوم الله کزم در په عمر کی خبره کوم الله هلا دا سوای خدای له مرچکی می خورید ما هم خورید ما ته پدل چې تا څه شه غلط خبره پلیس ما جلیبی ګوره زتا دا خبره وکړه ما سره چې یو وار سلام علیکم کړم دا بیا ما پختنه کړی دا ته څه زر وار ما ییر کوم ته مخا مخا ما یاد او خبره دې شه دا مرچ خبره سو دا او تا مې نه پاتې شه ویلی ما واری دا دا څه کوي نه دا ورته ما چې شو څنګه هندرا ناس کوي یعنی ارتي شوه خو ماته چې ما پلیته و و تا کو صورتو ان څه کوي یا دمه بیا په دمه نه خبر ته ما غوږ کوي زه تا څه وایم ما غلط خبر نه ده سره په مخه مخاطب دې دا واله که خو ونه سه ما دې سو لای بندو مون غلط خبر مکا
وبرام جان دې کب کې زدا غړنو دا سرګم غپ ده اغه دې سو برام جانا ز ها برام جانا پغه کې د اڅنې میږي تاغلې دي شیرزاد دي ټول ناس دي ګوره پاریو کې بکر زی ویډیو د نکي صحیح خبره ټول راغلي دي دلته زه ګورم شیرزاد صاحب راغلی ټول چې څومره دي ټول ناس دي ټول نه زه بخنه غواړم که موږ مبارزه کوو د وطن پاک کې نه هغه بیل وختي په دې وخت کې موږ ګپ شپ لګو برهم جان ناس موږ وندرمند او د موږ وندرمند نه ناسته ده ګپ شپ ده ګپ شپ ده وندرمند وندرمند یو قهرمان ناسته د دې په لایب کې موږ دا خبرې کوو نو برهم جان ما غوخه په خکړه ښه استاد زه نه وایم جنیوی زه برهم جان نه مخلو سید جلیبی اوس میں پریگا دے ورتا کنا لگیا ہوا ستا ہوا دا اللہ اللہ ناس تو گورے سے کئی دا ورتا ہوا ہے دسیو سے ورورا برام جانا ما وقا پا خکڑا پوئی سوی دا مرچ پورا خبر رایا دا سا جلیبی ویلا ما مرچ خوڑی دیو پورا خبر رایا دا سا مثال گورا څه ګپ شپ لګو یو خبره خبرې پورې رایادېږي که نه جلې هغه برم جانه غوښه مخ کړې وه مرچ مې ډېر راچولي وو انډیواله دا پرون مې وخوړم نن څه تشناب ته لاړم وښه زه غیم رقم نه سوځېده او داسې کار زړه مې نه کېده سره جګ سوی وای او دا یخې اوبه دې وراچولی او دا یخې اوبه دې وراچوی هندرمن صاحب هم ورور جان هغه برام جان هغه واده یې سنه کړی هغه څه وایي هغه د مجرد وایي مجرد ما نه یېر والله قسم را نه یېر نو زه مجرد یم جلیبی مجرد ده برام جان مجرد ده ځکه موږ ځکه پرې ګپ لګوو نو خبره سې ټوله را ټوله کې خبره په دې خلاصېږي چې مرچ نه ډډه کوي قسم ده ډېر ډېر مشکل ډېر څه مشکل جوړ یاتې خوښه خبره ښه وه جلیبی ته یو کیسه وکړه موږ خدای ته ستړي کړلو کو ستړی بل لکه پورا غونډه ورځ خبرې مې کې مست اړه کېږي نو زه ستړی کېږم یو برام جان سره ستا سر موږ ناست یو ستا سر موږ ناست موږ ستړی کېږو داسې ځوان برام جان خطو ته ګوري ورته کوي دسه وایي خطونه وقایه کسېږه برام جان برام جان خطر خو مې ښکاري برام جان ده خطه ده برام جان ده پهارم دل ترشته بلیز بیا برام جان ده ویده سوه ایده سوه بیم دوسته ویده سوه ده که نخطه ده خدا ولا که نخطه ده سنگه ده ولا که کهگو جنبی اللہ تعالیٰ کا زوانی در کرے اللہ تعالیٰ کا صورت در کرے اللہ تعالیٰ یو خیر رنگ در کرے بیجے استعمال نہ کی مقصد عبادت کوا نسا استغفر اللہ ویا